جی نن ستاسو دارا تګ دلته دا ناستا د پریس کانفرنس مقصد هم څه دی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. منگا چنن کم دا زما قیصر جمال اشنغری نم دے، قومی وطن پاٹے ضلع چار صدی صدر ام. زما دا دی راتلو مقصد دا دی چی دا سور وزی مخ کی پری چار صدی کی دا کما شرمول و پرزول جوړ دی دا اسپتال په حواله سره او بیا د ایم ایس په حواله سره، نو زه ما دا ضروری وګڼله، ځکه چې دا د یوازې د صحافي برادرۍ جنگ نه دی، دا د دوی سو ذاتی مفاد په دې کې نشته. دا چې دا کومه خبره کیږي، نو دا د چارسدې د عوامو د پاره، د غي د ستونزو د حل کولو د پاره دا خبره دوی اوچته کړې ده. او مونږ هم غواړو چې یره په کومه نه کومه طریقه د چارسدې اسپیټال سره حوالی سره چې کومې خبرې دي، چې دا دغه شي دا حل شي، مریضانو ته دغه ته نقصان ونه رسي. نو د دې د پاره زه راغلم. زه اول خدا ویم چې په چارسدې کې چې دا کوم دویم اسپیټال جوړ شو، وومن ان چلډرن اسپیټال، نو دا الف خان روره برجان علي تا تاسو ته پته ده چې دا په غون پاکستان کې دوه اسپیټالونه دي، یو په سکر کې دي او یو په چارسدې کې دي. او په کوم انداز کې چې دا جوړ شوی دی او کومه مشینری دی تراغلې ده، نو هغه په کار ده چې د چارسدې عوامو ته هغې نه فائدہ ورسی، نو الٹا هغه زمونږ د عوامو لپاره د زحمت باعث لګیا دی جوړیږي. او چې کوم دوه هسپتالونه دلته دغه دي، نو هغه له یو داسې ایم ایس ورکړی دی چې هغه یو خو هغه د خبرې په چل نه پیږي، بل دا ده چې دلته چې کوم سټاف دی، نو هغه د زمونږ د ډی ایچ کی هسپتال نه هغه ځای ته ځي او د هغه ځای نه سټاف په منډه دلته راځي. نو دا هغه په ګڼو قصابانو کې اغوا مرداري، یا دا هغه مثال د دینه جوړ شوی دی. نو چې د دې ځای نه هلته خلک ځي او د هغه ځای نه دلته راځي، نو اکثر پکې مریضانو ته ډېر لوی تکلیف او دغه ملو شي، اکثر پکې ایکسپایری وشي. بل په دې څو ورځو کې مونږ وکتل چې د رزړو هسپتال کې په دې اختر په دې ورځو کې کم په ډیوټي باندې یو ډاکټرو، په غونډ اختر کې په ډیوټي باندې یو ډاکټرو، او هغه غریب هم ډېر لوی بوج په دغه اسپتال باندې پروت و. نو دا هغه نه تقریبا څلور شپږ ماشومان په ریکارډ باندې دي چې هغه ته ایکسپایر شو. نو د دې مونږه وایو چې د دې د تحقیقاتو شي. بل دا ده چې د ایم ایس کومه دې لاړ د اختر